واشنگتن په افغانستان کې د شپې عملیاتو له بندیدو سره مخالف دی. د امریکا د پوځي د سنا د پوځي کمیټې مشر جان مکین ټینګار کوي چې د شپې عملیات په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو د ماموریت لپاره حیاتي دی. له افغانستان سره د ستراتیژیک تړون د لاسلیک کېدو په اړه موافقې ته د رسیدو لپاره د واشنگتن په نویو هڅو کې د دغه هیواد د 50 سناتورانو سفر کابل ته او د ولسمشر حامد کرزي سره لیدنه او خبرې دي. که څه هم د امریکا او افغانستان ترمنځ ستراتیژیک تړون په هکله د پرمختګ خبرې کېږي، خو د بهرنۍ ځواکونو لخوا د شپې عملیات او افغان حکومت ته د بګرام زندان د مسؤلیت سپارل تر اوسه هم د دې تړون د لاسلیک کېدو پر وړاندې جدي ستونزې بلل کېږي. زه شاپور بختیار مو د تودې خبر اوسنۍ خبرونه لیدو ته هرکلی کوم. په دې خبرونه کې راسره میلمانه دي د حق او عدالت ګوند منشي ښاغلی خدای نظر سرمچار، د افغانستان د ملي ائتلاف غړی فضل رحمان اوریا، د ولسي جرګې غړی ګلبادشاه مجیدی، د سیاسي چارو کارپو ډاکټر محمد اکرم خپلواک. تاسو ټول ستړي مشئ، بس بخیر راغلی سرمچار صاحب. در آغاز به شما میم. خب ای پیمان استراتژی را که بر دو بخش تقسیم کنیم، یک طرف افغانستان و یک طرف شام امریکا یا واشنگتن، افغانستان یا حکومت افغانستان خواهان توقف عملیات شبانه، تالاشی خانه ها و همچنان گرفتن مسئولیت زندان بگرام است، و امریکا از طرف خود میگه که عملیات شبانه باید باشه، حیاتی است برای ما و بعضی مسائل دیگری است. خب اول به بخش افغانستان میایم. افغانستان کدامیشه باید بپذیره؟ عملیات شبانه را بپذیره یا مسئولیت زندان به نیروهای خارجی باشه بپذیره، یا ای که پیمان استراتژی را باید امضا نکنه از نظر شما؟ بسم الله الرحمن الرحیم، عرض سلام و ادب خدمت شما و کارمندان تلویزیون و بیننده های عزیز. نظر من این است که اصلا امضای پیمان نباید از جناب آقای کرزی مشروط گذاشته شود. شما ببینید که ما دولت ما یک بار مگذاریم با صرف نظر از اینکه چقدر پول مصرف شد، 2000 نماینده از سر تا سر افغانستان خواست و با امرای زنا جرگه مشورتی را به اصطلاح دایر کرد و صحبت های کرد و نظرات چان خواست و وعده هم کرد برای زنا که ما آن چیزی را که شما لازم میبینین و به همون شکل ما یعنی متعهد به وفای عهد خود هستم بر شما. چنین شرط و شروطی را جرگه نگذاشت و امضای پیمانم نباید از جانب دولت به شرط و شروط گذاشته شود. امضای پیمان هیچ مسئله با عملیات های شبانه ندارد. ما او تلفاتی را که جناب آقای کرزی نشان میده، این تلفات در عملیات های شبانه نیست. عملیات های شبانه خیلی دقیق انجام میشن و تا جایی که متخصصین ما نظر دادن، متخصصین نظامی و معلومات است، 90% ای عملیات ها همیشه موافقانه انجام شده، بدون از اینکه آنچه را که اگر منظور جناب آقای کرزی از تلفات ملکی هست، او در حقیقت باید اینطور مدعی می شد که حملات هوایی بند شود. حقیقتا ما در اگر در کنر یا در هلمند یا در کاپیسا در هر جای این تلفات غیر ملکی را که داشتیم، این توسط حملات هوایی و اون که نیروهای جامعه بین المللی، اما عملیات هوایی را ایالات متحده آمریکا یا نیروهای خارجی نمیپذیرند. اون میگن که در جنگ حملات هوایی یا بمباردمان موثر تمام میشه و یک چیزی است که اساکر از اینا را حمایت میکنه. یو در صورت میشه ببین که وقتی که ادعا اونا میکنن، ادعا از اونا مبنی بر ای است که اول ای عملیات مشترک است، به تفاهم هم بوده و ما همیشه عملات هوایی را که انجام داده بنا به تقاضا و درخواست نیروهای افغانی انجام ده، اونا از ما تقاضا کردن که ما اونا را حمایت بکنیم. یعنی نیروهای جامعه جهانی هیچ وقت نگفتن که ما به شوق خود خواستیم. خب پیش اگه بحث منافع ملی افغانستان مطرح باشه، حالا چی فکر میکنیم؟ منافع ملی افغانستان اموز چیزی را که شما اشاره کردین که بیشتر از 2000 نفر در کابل جمع شدن به نام جرگی مشورتی، یک جرگه دایر شد، چیزی را که اونا پیشنهاد کردن او منافع ملی افغانستان بوده میتونه، یا منافع ملی را باید حکومت یا رئیس جمهور افغانستان تعریف کنه و بر مبنای از او گام برداره؟ خب این در حقیقت
نظر خواستن از مردم خوب است که دولت هر دولتی که تصمیمی میگیره فکر میکنن بهترین دولت ها میتونه میکنن. اینا باید افکار عمومی و نظر مردم با خود داشته باشن، رضایت مردم و دید و دیدگاه های از اونها را داشته باشن. این شرط عمده و مهمی هست برای دولت ها. دولت های موافق میشن در کار خود که این با کمک مردم پیش برون، اما تا او سر حدی که یک سیاست مدار یک کسی که به اصطلاح تخصصی این کارش است عاقبت ها را سنجش کرده میتانه، ای را مردم کرده نمیتانه. ای در رابطه با مسائل زندانه، ما خواهانی ازی هستیم که زندانه به دولت افغانستان داده شد به خاطر او را امریکا همیه سناتور جان مکین چیز دیگر میگه، میگه که اگر زندان بگرام به حکومت افغانستان سپرده شود ای جان اساکر ما را در افغانستان تهدید میکند. نه، ما به خاطر احترام به حاکمیت دولت افغانستان میگم که زندانه داده شود، سپرده شود بر دولت. حالا میایم پس سر دولت خود، سر خود میایم که آیا ما همی توانایی را داریم؟ با بخش تواناییش برمیگردم سر مچار صاحب. تشکر مجید صاحب. تاسو تر از او څه فکر کوئ چې د افغانستان حکومت څه باید وکړي؟ هغه څه چې جرګې ورته مشوره ورکړی وو یا په جرګې کې ګډونوالو مشوره ورکړی وو که هغه څه چې په خپله حکومت باید ترسره کړي. امریکا هم په هغه مسله باندې ټینګار کوي چې د شپې عملیات یا ځینې نور عملیاتونه زموږ لپاره حیاتي دي. زندان هم دوی وایي که چیرې دغه زندان افغان حکومت ته وسپارل شي زموږ د پوځیانو ځان په خطر کې ولیږي. په افغانستان کې فکر کوئ چې اوس د افغانستان حکومت ته څه کول پکار دي؟ د بخون کې خدای په نامه زم سلام وړاندې کوم. د افغانستان حکومت دا پکار دی چې ټول مسایل په نظر کې ونیسي. اول دا چې د عنعنوي مشورتي لوی جرګه چې د افغانستان د ولس ممثله جرګه وه چې په هغې کې ټولې خواوې سیاسي احزاب، مدني ټولنه، د خلکو نمایندګان په ملي شورا کې، د ښځو برخې نه، د ځوانان، یعنی د افغانستان د هر ګوډ نه، د هرې برخې نه دې کې ګډون لرله او په یو غږ یې دغه عملیات بند کړي، چې هغې وجه هم معلومې دي چې موږ خپله د هغې غړیتوب لرلو. یو علت دا و چې دغه عملیات خلک راپارولی دي، یعنی د ناامنۍ او د خلکو راپارېدو یو علت دا وښودل شو. دا یو علت و. بل دلته د افغانستان حکومت مسؤلیتونه هم دي. هغه دا دی چې خپله ولسمشر نه نیولې تر حکومته پورې د دولت چې د افغانستان د خلکو نه، د بې دفاع یا ملکي خلکو نه، دوی باید په هر حالت کې باید دوی دفاع وکړي، د هغوی مسؤلیت باید تأمین شي. نو د دې دا دریمه برخه ده. بله برخه دا ده چې سرمچار صاحب هم ډېر ښه اشاره ورته وکړه چې ستراتیژیک تړون، آیا د افغانستان د عملیاتو لپاره دوی ستراتیژیک تړون امضا کوي؟ خپل امریکایان هم د اوس شتون لري د دې جګړې کې د تروریزم. دا ستراتیژیک تړون خو ډېر اوږد مهال دپاره دی، خو د 2014 کال نه وروسته تقریبا ویل کېږي چې 2040 کاله پورې به وینو. بله، نو اما هدف دا خبرې نه دا ده چې دغه ډېره وړه خبره د امریکایانو لپاره باید وي، ولې د افغانستان حکومت لوري ته باید ډېره لویه خبره ده. او موږ هم چې دوی ته د دې لپاره وړاندیز ورکړو چې حکومت هم مشوره ورکړه چې تا ستراتیژیک تړون امضا کوي، که چېرته موږ هدف هم د افغانستان ملي مصلحت او د افغانستان جغرافیه او د دې حالتونه د دې تر څنګ نور اقتصادي ګټونه موږ هدف نه وای، موږ هم دا مشوره نه ورکوله. یعنې هدف د امریکا هم دلته ډېر لوی دی، تنها په دې باندې باید دوی دغه ستراتیژیک تړون یو دلیل دا وایي چې زه نشم کولی چې خپل عسکر په افغانستان کې پرېږدم. عسکر یوازې په مقررګاه کې چېرته چاډه هلته ویده وي، کله چې هغه وایي عملیات تر سره نکړي یا په ځینو ځایونو کې هغوی لاړ نه شي، کوم مخالفین یا د دوی په ان چې تروریستان وي هغه له منځه ونیسي، موږ څه کوو په افغانستان؟ ګورې اکثر عملیات چې د دوی شپې لخوا کوي هغه په داسې مناطق کوي چې هلته دولتي حاکمیت شته. یو دا مسله. بل ګڼمیشې سیمې دي، دلته د نړیوال قوانینو په اساس هم دوی حق نه لري چې بمباري وکړي یا په دغه شکل چې دوی ورننوځي. ګورې دلته لاره ورته خلاصه ده، شپې عملیات خو قطعا بندي، ځکه دې دلایل شته، د دې حوصله ده هغه نه لري مجلس. اصلی هدف دا ده که چیرته موږ لاس پخې تړلو، موږ هم طرفدار نه یو، دلته راغلي دي، جګړه دلته روانه ده، دښمن په کمین کې ده، د ګاونډیو لخوا مداخلې روانې دي، نو موږ هم غوښتلی دي چې دلته باید خارجي قواوې شتون ولري تر یوې وخته پورې. ولې د یو قانون په چوکاټ کې، هغه قانون چوکاټ دا ده چې په ګڼ مېشتو سیمو کې هیڅوک دې ته حاضر نه شي دوی بمباري وکړي، او دا د بین المللي قوانینو خلاف هم ده. بل د شپې عملیات خودسرانه عملیات چې د افغانستان حکومت په جریان کې نه وي، ته ورځه د خلکو په شپې
شپه په کورو ورنوزه دا نقص دی د بشری نقص دی دا باید خپل امریکا خپل قوانینو په اساس امریکا باندې مسلې نه مثلا قد نشینی وکي وای بچ سید شپه عملیات بندوم راز استراتیژیک تړون لاسلی کو امریکا دا خبره مانی باید وی مانی امریکا باید خپل قوانین ته مراجعه وکړي مثلا جرمکین وای چې د شپه عملیات زمونږ د ساکرو یا ځوکونو لپاره حیاتی ارزښت لري حیاتی په دې معنی چې یعنی حیات حیاتی ګوره په یغه باندې هغه ځکه دوی عملیات د شپې باید وکړي چې هغه چیر د دوی د پوزي اډوی د مخالفینو یا کوم ځکه پوزیان لته دا نه چې یو ملمد ما کوټه راغلی دی او هغه ته تعقیبوي یا د راپور په اساس یا د خپل د اطلاعاتو هر څه په اساس چې وي ته ما په شپې کور په نوځي وې د سړی په بسترې کې وژني او درې کلن ماشوم یا د درې ورځې ماشوم په بسترې کې وژني یعنی دا د دې خاطر د دوی حرکت غلط وو دوی د ولس پام دې شپې عملیات راو پرولو په هیڅ صورت موږ مشوره د افغانستان دولت ته داده چې دا ور سره ومنوي او امریکا باندې ما مغږ ده چې دا نقص د حقوق بشر دی او د هر چنه نقص د حقوق بشر ته توجه امریکا دولت زیات کوي من نه کوم خاګل اوریا فکر کوي چې د شپې عملیات یا د زندان د مسولیت سپارل افغان حکومت ته دا به د امریکا لپاره وړه خبره وي او په اسانۍ به ورنتی راشي کوم شي باندې څنګه تاسو خبرې کوو هغه پر اسنوي کې دی ما دې پردي شاته داسې لوبشتون نه لري تر کوم چې ماته معلومات دي تر 15% پورې د شپېنی عملیات کیږي په یو ډول نه یو ډول د افغانستان وسلوال ځواکونه په ځانګړي ډول استخبارات په دغه د شپېنی عملیاتو کې فعال ونډه لري دا په دې معنی چې رئیس جمهور حامد کرزی د وسلوال ځواکونو عمومي قبندان ده او وخت چې د کورنۍ چارو وزارت د دفاع وزارت د استخباراتو وزارت په دې شپېنو عملیاتو کې یو ډول نه یو ډول خکیل دي دا په دې معنی ده چې رئیس جمهور حامد کرزی په تیرو لسو کلونو کې د شپېنو عملیاتو سره بالکل توافق درلود او اوس هم توافق لري له تیرو درې میاشتو را په دې خواته په زیاتو عملیاتو کې په خپل افغان وسلوال ځواکونه ونډه لري او داسې ویل کېږي چې دا عملیاتونه بریالي وو دا په دې معنی چې بیا هم حامد کرزی له دغه مختلفو عملیاتو سره بالکل او په بشپړ ډول باندې موافق لري څه چې مهم ده دا انتقال د امنیت په پروسه کې ټول زندانونه تر 2014 کال پورې چې اوس داسې ویل کېږي چې د 2014 کال تر نیمای پورې باید افغان دولت تسلیم کړي او د باګرام زندان اساسا په 2014 کال کې باید افغان دولت اخیشته وای او همدارنګ د شپېنی عملیات هم ټول مسؤلیت او مکلفیت د 2014 کال تر نیمای پورې باید افغان وسلوال ځواکونه واخلي مګر اوس د پردې شاته لوبه داسې روانه ده چې شخصا په دې کې حامد کرزی زه کېل ګڼم دوی وایي چې موږ دغه ولتیا نسو پیدا کولای تر 2014 کال پورې 2014 کال تر نیمای پورې چې موږ هم ټول نظامی عملیات په غاړه باندې د شپې واخلو او هم د ورځې نظامی عملیات وکړو اوس وګورئ نو چې قضیه برعکس ده برعکس ده اوس وګورئ لوبس ده د خاغلی کرزی او دولتي چارواکي راځي د رسنوي په وړاندې وایي چې موږ د شپې عملیاتو مخالف یو په دغه ترتیب غواړي چې د خلکو زلسوان د خلکو ملاتړ او حمایت لاسته راوړي اما د پردي شاته هم په دوی په دې عملیاتو کې ښکیل دي او هم له دغه سره په بشپړ ډول باندې موافقه لري اما څه چې ډیر مهم دغه زندانونه دي کچیر دغه دولت دا توانمندي دولتونو د باګرام زندان په لاسم یو لسم کال کې باید دوی تسلیم اخشته وای دوی دا توانمندي نه لري دوی تخنیکی امکانات نه لري کادرونه نه لري زندانیان نسی ساتلای زندانیان ته ډوډۍ نسی ورکولای د زندانیانو لپاره طبي خدمات نسی تیارولای او زندانیان په زندان کې ساتلای نسی هر ورځ ترنه تختی او په څنګ دي کې دا دولت تومره رشوت او فساد په کې حاکم ده چې زندانی د رشوت په مقابل کې د زور په مقابل کې د زر په مقابل کې دوی خوشی کوي نو همدا علت ده چې د دولت ولکیان لري او دغه ولکیا سره حامد کرزی موافق ده مثلا یو وری ول چې په یو میاشت د زندان تسلیم واخلي اوس وای نه چې یو میاشت یو میاشت نه لوبه ده نو څه فکر کوي په دې لوبه کې څنګه مثلا امریکایي سناتوران یا امریکایي چارواکي سره شریک وي هغه خو مثلا دا خبره ته دی چې موږ د شپې عملیات کوو موږ لپاره حیاتي ارزښت لري یو جوړه مثال درکمه څو ورځې مخکې نړۍ رسنوي ویل چې حامد کرزی په اسلام آباد کې قهر کړی ده
او توند خبری کړی دی خو د برتانیا یو رسپانه چې یو مثال درته وایم او ما رات کړ چې د توند خبری نه دی کړی او اوس د بهرنیو چارو وزارت وایند وای چې نه د توند خبری اصلا سوي نه دی وګور شالته دوګونه لوبي او دلته هم دوګونی لوبي دی د عام اسانو د فریب خاطر باندې د اغواب خاطر باندې دوی دا کار کوي او چې ډیر مهم ده چې مجلس یې ورته اشاره وکړه دلته امریکایان یو ستر لوبه کوي او دغه لوبي د سر تر سوال لپاره اصلي مهره حامد کرزای ده او امریکان غواړي د حامد کرزي په مټ باندې دا لوبه مخکې بوزي او حامد کرزي چې د یو محرب په حیث باندې په دغه لوبه کې دخیل ده دی غواړي چې د خلکو ته داسې اکټ وکوي چې زه مهره نه یم ایدا به امریکایانو باندې شرط ایښی وي چې زه په دې ډول باندې غواړم چې دا پروسه مخته یوسم دا خو سیاسي لوبي دي دا استخباراتي لوبي دي دغسې لوبي مشروعیت لري په سیاست کې په استخباراتي لوبو کې په نظامي لوبو کې دا معمول دي صدمه امریکا ته نه رسېږي دا دواړو ته کېږي مثلا وایي حکومت ټینګار کوي چې عملیات خود سرانه عملیات د خلکو کورونو تلاشي شپې عملیات دي نه وي هم امریکایان ټینګار کوي امریکایانو یو هیل هم دا ده د امریکایانو یو له حمام دادا حق څه باید دوی سره ورسې چې د حامد کرزي موقع په دولت کې او په ټولنه کې پیراټینګيږي نو په دې ترتیب سره په دغه تبلیغاتو کې چې دا تبلیغات موږ تاسو ته مو دا چې مثلا ځینې وخت نیو کېږي چې ګواکې حامد کرزي چې د نړیوال ټولنه سره هماهنګ نه دی ژبه ورسره لري او اختلافات په منځ کې دي دا په دې معنی چې دا څه دروغ دي نو هیڅ نو اختلاف حامد کرزي له امریکا او نړیوال ټولنه سره نه لري بلکې د امریکا او نړیوال ټولنه سره په یو ټیګ مټي ورکړی دا او غواړي چې دغه اساسي لوبه کې دای په اعلی رول ولوبوي مګر دلته د دې ضعیف مدیریت په نتیجه کې دغه لوبه د افغانانو د ملي ګټو سره ټکر پیدا کوي ځکه د نسې کول چې د افغانانو ملي ګټې خوندي کی د نسې کول چې د افغانانو مسؤلیت او امنیت تامین کی د نسې کول چې په دغه لوبه کې یو سالمه دولتي اداره جوړه کی هغه دا چې دلته افغانان پکې مړ کیږي افغانان خپل مادي او معنوي شتمنۍ په دغه لوبه کې لاس ور کوي د بیا څه کوي د بیا د عامه اذهانو د فریب لپاره چې دغه اعمال کټمان کی دغه کړنې کټمان سي دغه سي بیانونه ورکوي من کوم خغه خپل وخت واقعا مسله پم دی ډول باندې دی چې ولسمشر حامد کرزی په وقته توګه دغه غوښتنه کوي چې خپل سر عملیات شپې عملیات یا موازی قدرتونه یا اداري چې د لمنځل شي کاغه څه چې اوریا سه بشاره کی تاسو باندې چې سیاسي اپوزيشن غواړي چې پراتونکې کې کچیر ولسمشر کرزی مجبور هم وي نو مسولیت ورته متوجي وي مننه د اوریا صاحب خبرې د سیاسي اپوزيشن په توګه باندې د منلو وړ دي موږ سره هیڅ ډول اختلاف نه لرم عملیاتو مسله د شپې یا د ورځې مهمه نه ده چې عملیات د شپې او د ورځې اساسي مسله د عملیاتو مسله کې یا د حکومت مخالفت کې یا د عمومي ساده دولت مخالفت یا د افغانستان د ولس مخالفت د ملکي تلفات سره ده هغه ملکي تلفات که په ورځ کې وي که په شپې کې وي دا مهمه نه ده زه دې سره موافق یم چې د شپې په اکثر عملیاتو کې د افغانستان اردو یا د افغانستان قوتونه دې ورته پیدا کړی چې برخه واخلي که دغه عملیات د شپې وي یا د ورځې خو چې ملکي تلفات وي هغه د منلو وړ نه ده په هغه باندې د افغانستان خلک او د افغانستان دولت عکس العمل کوي اساسي مسله دغه ده زه فکر نه کوم چې ولسمشر دې په دغه مسله کې یو داسې رول ولوبوي چې یو دوه ګونی رول وي ځکه چې دریز ډیر واضح ده او ډیر پوسکنده ده او هغه ملي ګټې چې په نظر کې نیسي تر اوسه پورې د یوې سره په همغږي باندې تللی ده یعنی هغه فشار چې من حیث د ده د دولت لخوا ده اچولی ده غږ پورته کولی او بلې خوا ته موږ ګورو چې د افغانستان نظام یا د افغانستان امنیتي ادارې اوس هم نړیوال حمایت ته ضرورت لري موږ نشو کولی چې په یو دمی باندې یا په یو ځلی باندې موږ نړیوال عملیات په افغانستان کې توقف کو یا ودرو یا لمنځ ځکه چې اوس هم تهدید په حاده درجه باندې موجود ده له هرې خوا نه تهدیدات موجود دي هغه تهدیدات په نظر کې نیولو سره د نړیوالو حمایت تر هر څه مهم ده خو په دې شرط چې ملکي تلفات کې کمی او یا هیڅ نه وي او یا لمنځ یوړل شي بل اوس دلته څنګه کې د شیو خان مثلا داسې مطرح کیږي چې نړیوال افغانستان څخه ووزی نو د افغانستان پاوز د توانایي نه لري حتی د کورنۍ جګړې مثلا ګواخي چې کورنۍ جګړه رامنځته شي لبل خان مثلا هغه ستونزه چې د امریکا او افغانستان ترمنځ ده هغه اوس بیا هم ټینګار کړی دی جان ماکین چې یو بانفوزه او پر قدرت سناتور دی په امریکا کې وایي چې د شپې عملیات زموږ لپاره حیاتي دی او بګرام زندان ویل کچیر اوس پاره شي زموږ ساکرو ته خطر متوجي کیږي او لبل خوان د افغانستان حکومت د ټینګار باندې کوي څنګه د حل کېدی شي بیا ګوري
مسله ډیره واضحه ده. ستراتیژیک تړون ل 2014 کال نوسته قابل د اجرا ده. په غو صورت کې چې کله د دوه خواو توافق وشي امضا شي، تر 2014 کال پورې افغانستان د انتقال پروسه تکمیلوي. هغه په دې معنی چې په 2014 کال پورې که پروسه په همدې ډول باندې روان وي، د افغانستان ادارې باید د دې وړتیا پیدا کړي چې محاربوي عملیات خپل وکړي. کله چې محاربوي عملیات خپل وکړي، نو بیا ضرورت نړیوال قوتونو عملیات ته نشته. دا خپله خود به خود حال ده. دوه مسله، تر 2014 کال پورې د سولې پروسه هم چې دا اوس په کومه ګړندیتوب باندې روانه ده یا په کوم حالات باندې روانه ده تکمیلیږي. موږ مطمئنو چې تر 2014 کال پورې درې واړه پروسې چې هم د حکومتدارۍ په برخه کې، هم په اقتصادي برخه کې چې د په ټوکو کې کانفرنس په جولای کې جوړیږي، او هم په امنیتي برخه کې دا موازی کله چې تکمیل شي تر 2014 کال، تر 2014 کال پورې نړیوال د یو پخواني قرارداد له مخې دلته موجود دی. له هغې وروسته مهم سوال دا چې کله ستراتیژیک تړون امضا شي، په ستراتیژیک تړون کې بیا نړیوال خصوصا د امریکا متحده ایالات محاربوي عملیات بدون د افغانستان د حکومت یا د دولت امر څخه نشي کولای، ځکه چې د تړون کې واضح ټکی ده. اساسي خبره تر ادم هغه مهم مشکل شته دغه عملیاتو باندې بحث نه لري. دوه مسله ده، کله چې موږ ستراتیژیک تړون ولرو، موږ ته انتقال ټول پروسې سرته ورسیږي، بیا د زندان موجودیت خصوصا د خارجانو سره د افغانستان حاکمیت ته مستقیمه ګوتڅنډنه ده. که چیرته بیا زندان دی لري لکه په نورو ګونترامو کې لري، هغه د یو بل قرارداد له مخې په هغه زندان کې بیا افغان تبا نشي ساتلی. هغه زندان که جوړیږي، هغه به د نورو موارد جوړیږي چې هغه به یو قرارداد موجود وي. اوس خو په دغه زندانونو کې افغان نیول کیږي، مستقیما هلته بول کیږي. دا له هغې نه وروسته چې 2014 کال کې ستراتیژیک تړون قابل د اجرا شي، بیا افغان نشي کولی نړیوال قوتونه دی ونیسي. اوس پوښتنه اوس چې مثلا بهرنیان په افغانستان کې زندان لري، دا د کوم قرارداد له مخې دوی زندان لري؟ د کوم قرارداد له مخې دوی مثلا خپل سري عملیات ترسره کوي؟ هغه د هغه نړیوال تړون له مخې یا د امنیت شورا له مخې چې دی دلته راغلي، تر اوسه د القاعدې شتون یا د تروریزم شتون د موجودیت له مخې چې دی د افغانستان د حکومت حمایوي اړخ نه علاوه خپل عملیات په هغه پخواني اساسي معاهداتو چې دوی کړي دي هلته موجود دي، په هغوی باندې د قابل اجرا دي. د افغانستان حکومت تر اوسه پورې حاکمیت نه لري؟ د افغانستان حکومت کله چې د انتقال پروسې ته راځي، د افغانستان حکومت کله چې هر څه خپل ځان ته تسلیمي، هغه په دې معنا ده چې دی د نړیوالو حضور، د ناټو حضور 2014 کال نه وروسته ختمیږي. کله چې هغه ختم سه، افغانستان خپل حاکمیت اخلي. اوس خو چې نړیوال راغلي، د بینولي معاهداتو له مخې راغلي، او تر اوسه پورې هغه نه ده پاتقه سوی. دغه بینولي تعهد چې سوی ده، یا د امنیت شورا کوم پریکړه چې کړې ده، د دې ختمېدل به هم بیرته د امنیت شورا کوي. څو لکه دا اوس چې د شیکاګو کانفرنس په مای کې جوړیږي، یو د ناټو اساسي برخلیک پراتون کې دوه کالو کې به دا وي چې په دې به فیصله کوي چې موږ له 2014 کال نه وروسته ناټو په افغانستان کې کوم رول ولوبوي. دا مهم سوال ده. اوس تر څو چې د امنیت شورا خپله پریکړه بیرته وانخلي په همدې اړوند باندې، لکه چې په عنعنوي لویه جرګه کې هم هغه مسله چې که انا ویلو جرګه کې راپورته سو، مهم سوال ده. من باید اوس لږه شالګر هواد نه وځو، ان دا هم د افغانستان غوښتنه ده. ان موږ لا اوس په یغه حالات کې یو، ان دا اوس دلته بل مسله پیدا کی. فکر نه کوي چې امریکا دا وړاندې نه کوي کچېره ستراتیژیک تړون کې داس لاسلیک مثلا په دې ډول باندې لاسلیک شي، دوی عملیاتو اجازه نه لري، د زندان درلودو اجازه نه لري، او نور مسائل. او بل خوانه د امنیت شورا پریکړه وکړي چې وڅل وختم چپټر نه افغانستان نوم پاغه ډول باندې چې اشغالګر هیواد بلل شوی دی، هغه نیمه بسی، او سبا ورځ دلته بیا مخالفین نفوذ وکړي. فکر نه کوم د امریکا لاسونه په خېبه بیا تړلې وي. هم په افغانستان اشغالګر هیواد نیوي، هم په قرارداد له مخې دوی اجازه ونه لري. امریکایانو اشاره کړې ده چې وروسته 2014 کال نه دوی خپل پوځیان باسي، مګر سپیشل فورس یا ځانګړي ځواکونه دلته ځای په ځای کوي. ځانګړي ځواکونه د دې لپاره ځای په ځای کوي چې هغه ځانګړي عملیات باید ترسره کړي. راځو دې ته. ډېر مهمه او اساسي هغه مشکله نقطه هم ده چې له 2014 کال نه وروسته امریکایان په دغه نفوس باندې یا په دغه حضور باندې چوستي دا وځي، دا چې ډېر زره یا څلوېښت زره یا شل زره ځانګړي خاص قوتونه پیدا کیږي. مشکل اساسي د خاص قوتونو د اجرا مسله ده، چې دا خاص قوتونه چیرته په کوم عمل باندې او څه اجرات کوي. مهم سوال دا ده که په یغه صورت کې چې کله دا خاص قوتونه پاتې کیږي، د افغانستان د حکومت تقاضا له هر څه نه مهمه ده چې ستراتیژیک تړون کې راسي. په هغو مواردو کې کله چې د افغانستان ځانګړي د افغانستان قوتونه ونه شي کولای، هغه تهدید چې نړیوالو ته متوجه ده، د افغانستان حکومت
ته متوجي ده تر 2040 کال پورې چې موږ کوم ستراتیژیک تړون کوو دی هدف دا چې نړیواله حمایت د ناتو او د امریکایانو باید تر 2040 کال په نظامی اقتصادي او سیاسي برخه کې موجود وي د ستراتیژیک تړون مفاد هم ده دا چې اوس د پاکستان باندې عملیات نشي کولای هدف دا چې د قراردادونه موجود دي افغانستان هم دغه یو قرارداد تجمند او داسې یو قرارداد غواړي چې چیرته بیا ونه شي کولای د افغانستان د حکومت تقاضا به موجوده وي د پارلمان تقاضا به موجوده وي چې تعدید موجوده او کولای شي نړیوال قوتونه بیا د افغانستان امنیتی قوتونه تقویه کی په یو موارد کې چې تهدید بل وقوع موجود مننه آقای سرمچار اگر موضوع از این قرار باشه چیزی که اوریا صاحب اشاره کرد که این یک سناریوس و مشکل اساسی عملیات خودسرانه یا شبانه یا بعضی مسائل دیگری نیست چرا باز حکومت امریکا تلاش بهی داره که قبل از برگزاری کنفرانس شیکاگو باید مشکلاتی که بر سر امضای پیمان استراتژیک با ایالات متحده امریکا از برطرف شود نظر من این است که ببین همین هدف از آمدن امریکا از موجودیت جامعه جهانی در افغانستان چیست؟ بخاطر چی آمدن؟ تعریفی که خودشان داره که مبارزه با تروریسم مبارزه جنگ درست است و ما از اینجا یاد میکنیم که فیصله شورای امنیت بین الملل درست سازمان ملل این شورای امنیت سازمان ملل چی فیصله کرده؟ اگر ما وقتی بریزو احترام میگذاریم نی؟ آمدنی از اینا وقتی که میاره ما کسی نمیتونه محکوم بکنه بودن موجودیت جامعه جهانی را در اینجا دلیلش این است که میگه خب تصویب یا فیصله سازمان ملل و شورای امنیت سازمان ملل است یعنی ما احترام میگذاریم برای از اون هدفم روشن است که پای امریکا پای جامعه جهانی در اینجا کشانده شد در برابر جنگ علیه تروریسم و القاعده جنگ نخوابیدن نه عذر زاری دست بالا کردن به درگاه خدا اساس یک شرایط است که مثلا حکومت افغانستان موجود نبود اردو نداشت پلیس نداشت امنیت ملی نداشت اما امروز افغانستان ادعا میکنه که ما اردو دارم پلیس دارم و جامعه جهانی هم میگه ما برات ساختیم ببین دیشه که وجود نداره خب یک اول خب هدف روشن است دیره خب کل ما متوقع نستیم که به این خاطر خب تعریف جامعه جهانی هم چیز است که شما اشاره کردیم کمده که باید جنگ کنه در مقابل کسی هست که باید جنگ کنه اما کی این محدوده را برای از اینا این قیودات ساخته که تو میتونی در روز بجنگی و در شب نه صبح تا ساعت 9 تو جنگ کرده میتونی اما بعد ساعت 12 نه جنگ جنگ است از این منکر هستیم که ما در یک کشور در حال جنگ هستیم همین حال جنگ در افغانستان جریان نداره در عین ادامه جنگ و تداوم جنگ بعضا ما کمر بسته نکردیم که صلح میکنیم باقی اگر ما مخالفی نداریم اگر دشمنی نداریم یعنی بمیان آوردن حرف و سخن صلح یعنی چی وقتی ما صلح گپ میزنیم که اونجا مخالف داشته باشیم کسی را داشته باشیم در مقابل ما خسته باشه خب آیا من نمیفهمم که از نگاه منطقی اگر میری کمک سریعی یک تعمق بکنیم یک تعمل بکنیم چگونه سال با وجود میاد؟ بگدایی؟ اگر میاید که کل ما دستای خدا بالا بکنیم و بریم این صلح گدایی بکنیم با وزر و زاری که نه شرایطی داره ببین ما وقتی اگر میخواییم به طرف صلح بریم نمیتانیم که مذاکره و تفاهم و جنگ نفع بسازیم یا بگویم که تنها ما همین مذاکره و تفاهم و پیش میبریم خاص بر رضای خدا و محض بر رضای خدا و دست دعا را بالا میکنیم دست وزر و زاری و گدایی میکنیم اگر کسی دعای ما را قبول کرد و روی دست ما چیزی گذارد این دو مسئله لازم ملزوم یک دیگه هستند ما نه جنگ میتانیم نفع بکنیم و نه نمیتانیم که مذاکره و تفاهم رو نفع بکنیم هر دوی از اینا موازی هم باید ادامه پیدا بکنن تا با امو صلحی که خب جنگ هم خب مثلا حکومت افغانستان انکار نمیکنه یا نمیخواد که با امریکا پیمان را امضا کنه که جنگ در اون نباشه یعنی ادامه جنگ نباشه او میگه که دیگه عملیات و جنگ ما پیش میبریم فقط ما را حمایت کنن ببین امی ادعا اساس نداره اول امی نیرویی که ما میگم داریم به برکت که داره نمیره شما چگونه داره نمیره یعنی این خود حرف واضح است که جامعه جهانی امریکا میگه که کاهش
پس دوباره کاهش کمیت اردو ملی. چرا فقانه متخصصین ما و دولت ما خواسته؟ خب وزیر دفاع نگران بود از این موضوع. چرا خواسته؟ خب اگر میگیم که ایره زیاد میکنیم، چرا بعض فقانه ما خواسته که کیر معاش بده؟ ببین یک بعض وقت نمیفهم ایره غرور و همت و غیرت گفته، مردم میخیزن کمر بسته میکنن، هرچی که میشه بدون محاسبه یک چیز میگن. اگر میگم زیاد میخواییم معاش داده نمیتانیم، اگر میگم که خب معاش داده نمیتانیم مام داده نمیتانیم، اگر میگم کم میکنیم میره تنزیل میتیم کاهش میتیم، فقط ما میخیزه که ما بعد از سال 2014 نمیتانیم از حاکمیت خود بکنیم. آقای رئیس جمهور گفت که ما شیر هستیم، پس شیر چی نیازی به کمک نیروهای خارجی داره که عملیات انجام بده؟ بله بله، رئیس جمهور گفت که ما شیر هستیم، اما اینم در کنارش گفت اگر متوجه باشیم که ما همون شیری هستیم که در داخل جنگل افتادیم، خیستم نمیتانیم اطراف ما را دیگران نگاه کنن. شیر محیط خود را نگاه میکنه، شیر از روبا نمیخواه که باز به محیط و امنیت برای شیر بگیره. این هم در کنار رئیس جمهور گفت شیر هستم، در مابین جنگل افتاده هستم، خیستم نمیخیزم اطراف مرا دیگران نگاه. خب اینا نمیشه دو حرف زد در اختیز نامد. از یک طرف خود رئیس جمهوری حکومت افغانستان هم صدا میکنه که عملیات خودسرانه نباشه، عملیات شبانه نباشه، ادارات موازی از بین برود، مسئولیت زندان ها به افغان ها سپرده شود. از سوی دیگه مثلا شما اشاره کردین که باید دیگران ما را نگهداری کنند، سرحدات ما. نه حرف رئیس پس سرحدات بدون عملیات نگهداری میشه؟ ما ببین ما نمیگم این گفت جناب کرزی صاحب است، خودش گفت که ما را باید اطراف ما را دیگران نگه. خب این همیشه زد و نقیز است. معلوم است که زد و نقیز است. خب ببین اگر دیگران تو را نگه کنن صفت شیر بر خود نتی، اگر شیر استی از کسی کمک نکن. ببین اینا حرفایی هست که بدون محاسبه و بدون سنجش یک کس میخیزه ادعا میکنه از نظر بعض ملاحظات و غرور یک گپ میگه بدون از اینکه اطراف اگر یک کس باشه که مثلا نیروی خارجی در افغانستان باشه و به خاطر عملیات تا زمانی که نیروی افغان از او کمک نخواسته وارد عملیات نشوند، این امکان دارد؟ چرا نه، به شرطی که ببین یک لاف بلوف سیاسی است، یک توانایی های هست که در واقع موجود هست و آدم میتونه. شما ببین امیان فقان ما با وجود همین خسته که افراد ما او سلاحی را که کاربرد داشته باشه و امروز از او ما بتانیم استفاده بکنیم، یعنی وسایل نیست که مثلا نیروهای خارجی دارن. سرباز ما او تعلیم و تربیه که ایجاب میکنه که یک سرباز داشته باشه به او مهارتا نرسیده. تیاره به خاطر از این که یک در هم حملات هوایی نیروهای ما را حمایت کنه نداریم. خب این مسائل نیست، اینال دو موضوع دیگه است. دیدی با همکاری نیروهای افغان وقت درست، یکی است که چگونه مثلا اینقدر توانایی داشته باشه نیروهای افغان که خودشان یک جای کشف کنن و خواهان کمک از نیروهای خارجی شوند، یک مسئله. موضوع دوم موضوع اعتماد است که چقدر میتونه جامعه جهانی بالای عساکر یا نیروهای امنیتی افغانستان اعتماد کنن. ما زمانی که گفته میشه که رئیس جمهور یا یک مرجع بالاتر دیگه از ارگانهای امنیتی ما میخواید که شما حتی کسایی را که تروریست را که میگیرین کوشش کنین که از او بگذارین، او را اول معرفی نکنین، اگر معرفی میکنین همیانش را افشا نکنین. این به معنای واقعیش ضعف ارگانهای امنیتی و کشفی ما را نشان نمیده. این ضعف در اصلا در مدیریت زبونی ترس دولت مردان ما است. چرا ما نتانیم که به وقت پاکستان از طریق پاکستان امی انتحاری در داخل افغانستان بیان، امی مردم ما در اینجا قتل میشن، کشته میشن، چرا ما امی جرات نداشته باشیم که بگوییم که امی از جانب استخبارات پاکستان، دولت پاکستان و خودش هم اعتراف میکنه؟ چرا امی را ما نمیتانیم؟ این چرا از ما را نشان میده؟ انتهای زبونی و ترس و بی جرأتی را، ولی که کسی را در اطراف خود نمیدیم بعض ما تشهیر میشه. تشکر آقای سرمچار. خبر مجدی فکر کنید چه در امریکا حکومت با دی اندازه تاوی چه آقای غواری چه دشپی عملیات مثلا بند کردی، اما ولسمش نامید کرده در پرده تر شاد دوریا سیب خبره چه اربان تینگار که چه نه دشپی عملیات هم باید وی او زندان هم لدوی سره وی. آیا امریکا با دوم را غط مسئولیت پراتون که پریگ دی چه آقا پره دوی بندی پریوزی؟ اما فان دلتا هدف بل شایده، هدف داده چه
لکه وریا صاحب چې مخکمو ویلو بدل روانه ده په انانوی لوی جرګه کې موږ د شپې عملیات د سینې دی بند کړی شتا اصلا شپې عملیات مکوې د اتا د سپ وړاندیزم وو خپلواک صاحبم وو چې تاسو کوم کور نه غواړي چې عملیات وکړي هغه منطقه معاصره کې پرانا کې ورننوځي یعنی د خلکو کورو مسونیت موږ هلته هدف وو چې په خلکو کورو ورونخیږي دلته نو روان دي ګوري اصلا کچې ته موږ د حکومت نه پښتنه وکړو چې ورور د تا مخالفین څومره کسان دي زه فکر نه کوم چې کله مصیبه اول دوی سره وي کبه موږ سره کومه مصیبه ده ډیر زره دلته مخالفین نشته هدف دا ده چې حکومت ستراتیژي نه لري حکومت کړنګلار نه لري حکومت هدف نه لري خلک غلبي کله دی انانوی لوی جرګه رسول شي کله دی پاکستان سره د جرګه خبر شي کله وزیر سبه دفاع اعلان کوي چې وفاجعه برامنځته شي کله ما عسكر کم کړي زه وایم چې اصلا ستونزه په موږ په نظام کې ده په حکومت کې یو خزافته چې تاسو اشاره کوي یو لوبه ده لوبه خو وریاسه وایي چې خپل دولسمشر احمد کرزی له خوانه لوبه ده لوبه ده بالکل معنی چې ولسمشر په دې لوبه کې شریک ده ګوري طبعا اول مسؤل شخص دی ده اول مسول شخص دی کلو بنوي اول ګوري تیر کا تیر زلي ولسي جرګه او 15 کال اول کې د ونشل کول اته خپل 15 کال نه ستراتيجي هغه کړنګلار دی حکومت شورا ته وړاندې کی ولسته وړاندې کی او په دې دور کې هم تر اوسه پاتې دی د خدای په خاطر دوه کال سرپرست وزیران مونږ د فکر کول چې دای خه کسان سپ نړۍ کې یو په افغانستان کې ګرځي چې پاک او کاراګاه خلک پیدا کی اخر چې ګورو مغه زړه وزیران را مار فکر یعنی دلته مونږ نه پیګو چې اصلا هدف ما پان ما مخکې چې دلته یو لو روانه ده کچیر ته مونږ غواړو چې امنیت راولو دلته ستونزه دي امنیتی نه ده امنیت خپل مونږ خراب کړی نظام خراب کړی تلاش حاکم الته څوک ده حاکم د نظام دی تینګخ دی لپاره کار کوي الته دی قانون دی پلی کول دی لپاره کار کوي کنه امنی دی لپاره الته کار کوي که الته لو روانه کړی دی خپل دی جیب ډکولو دی لپاره اصلا نظام نه مخالفینو نه خراب کړی دی نه امنیت مخالفینو منظور مده کی اداره اصلا شي جګړه خپل ختميږي ګوري بالکل کچیرته وازی کچیرته اول کچیرته وازی سیاست حکومت ولري دی گاونډیانو په مقابل کې یو بار خیال کی کچیته حکومت واقعا یو کاراګا حکومت وی امریکایان بم د سیارکتونه ونی کی لکه د وس چکوي او کچیرته سم حکومت وی امریکایان بم د دوی نه وغوړي چې د عملیاتو کې مدد ته چې دښمن مرنه ده دلته نور مسایل ولس اصلي برخه د دې امنیت په ساتلو کې د افغانستان ولس ده نن افغانستان ولس دی حکومت نه فاصله نیولید ځکه اعتماد نشته په دې حکومت باندې وخت کې چې دی ولس حکومت په دې نظام باندې اعتماد نوي نو حکومت څه معنی لري زه وایم چې دا اصلا د دې تمغه حکومت نشویل ځکه ولس سی لاس ور کړی دی بیا څنګه مثلا د حکومت اجازه ورکوي چې یو لوی هیواد سره ستراتیژیک تړون لاسلیک کړي ګوري دلته خبره دی څو برخې دلته لري ستراتیژیک تړون بیا د ملي شورا یو برخه د تایید به د ملي شورا کوي دلته د افغانستان ګټي دي مونږ په وار وار ویل دي متاسفانه دغه ځکه اوس خلک مجلس ملي شورا نه یو لسی جرګې نه خلک اندېښنه لري ځینې ورسته کړنو ته په کتو سره یو شمیر خلک اندېښمن دي چې کچیر لوی مسائل رامنځته شي ملي شورا به اګانا تصمیمونه نیسي خیر دی ولسی جرګه دی که زه دی ول سره امغه یم چې دوی شکایت په ځای دی ول اغه داخلي مسایل ول ملي مسایل کې ملي شورا ز فکر نه کوم چې هیڅ کله به دوی د سی حرکت وکړي چې هغه د ملي ګټو په خلاف وي دا چې په پومانس کې دی وزیرانو په مسایل کې نور کې بعضی مسایل په نظر کې نیول کېږي د سم تاسو سره موافق یم ول اصلي خبره ده چې کچیرته دی وبد دی سر نه خړی نشي او دغه شفافیت دی سر نه راغشي دی ملي مشارکت په نوم دی څو غلو ترمنځ د حکومت تقسیم نشي ز فکر نه کوم چې د سی حالت په افغانستان کې بوي تاسو وګوري دی ډاکټر سیب نجیب الله په وخت کې ټول افغانستان ورته وخت دی وو سره په جګړه کې ولې د حاکمیت ورس په ورس تقویه کېده ځکه یو مدیریت موجود وو نن مود مدیریت دوی فساد جوړ کوي وای راځي فساد ورکوي او متعدد اداري جوړوي فاسد ته ویل شي چې زه تانه فساد بندوم فاسد خو بیا هم فساد کوي ولې تبدیلی نه راځي په دې نظام کې ملکه مخکې چې توی مغه وزیران بیا را معرفي کیږي مغه حکومت بیا ده مغه فاسد چې رئیس جمهور ته شکایتونه ورسیږي لوی سران ولې تاسناد ورکوي کیږي قضا ته لوی ورکوي کیږي ملي شورا خپل غږ وباسي مغه فاسد بیا هم په خپل ځای باندې نهسته تغییر کیږي نه ولې دوی وایي چې راځي د فساد ورکو فساد خو نه ورکیږي څو چې فاسد ورک نه کی یعنی هدف دا ده کچیر ته په دې حکومت کې تغییر مثبت تغییر کلی تغییر را نشي
دا حالت په پامدغي باندې وي دښمن اصلا هدف نه دی دښمن یو ډیر زره دښمن دی د افغانستان ولست پرې دی په دابې بم درته مخالفین درته سم کی ولی هدف دا دی چې ولست باید نظام سره نږدې شي اعتماد دی ولست په نظام باندې وشي اهل کار خلک پاک خلک ملي ګټو تجمن خلک باید په دې نظام کې راشي خصوصا په مرکز کې باید موږ په تمرکز یا موږ فوکس په مرکز مرکزی حکومت نه وي حکومت خو په کلو باندې کې محلي حکومتونه ضعیف دي محلي حکومتونه د نور په تنظیمو باندې تقسیم شوی دي فاسد خلکو په لاس کې دي تاسو ګورئ دیوالیانو پسې مظاهره کیږي چیږي وایل کیږي چې او اسناد راوړی کیږي چې د حالتونه دی دیوالیانو دي ولی والیان بیا هم نسې ځکه یا د تنظیم سره دی یا د خاص اشخاص هغه 15 کسان چې د حکومت اجاره کړی دی یو غو کسان دي همدم مرید یو ځینبل ځی تزیو بل نه بل سي یو لو بدلته شروع ده چې زه وریاسه به میشه وای د غډیر خ واجد دي دي لپاره چې یو لو بدلته روانه ده فقط همدا خبره نه نشته اوریا صاحب فکر کوي چې د ستراتیژیک تړون لاسلیک دی یا لاسلیک کول په هر زمان کې او په هر وخت کې چې امریکا وغوړي په لاس کې دی په اختیار کې دی کول شي افغانستان سره لاسلیک کړي زه غواړم چې یو کوچنی مقدمه ولرم په اوسنی شرایطو کې د افغانستان وسلوال ځواکونه به هیڅ وخت نه سي کولای او نه پراتلونکي کې چې د خپل استقلال او تمامیت ارزښت څخه دفاع وکړي دا ځکه چې په یو هیواد کې وسلوال ځواکونه د دې لپاره چې دغه وړتیا پیدا کړي لومړی ضرورت لري چې یو ملي اسلامي انګیزه ولري په تیرو لسو کلونو کې د حامد کرزي وسلوال ځواکونه دغه انګیزه نه لري دویم وسلوال ځواکونه باید یو سیاسي بستر ولري سالم سیاسي بستر ولري چې په غوښتل سیاسي سالم بستر کې وده وکړي او هغه سیاسي سالم بستر معمولا دولت وي دولت د وسنۍ وسلوال ځواکونو لپاره یو فاسد یو ناسالم بستر ده چې په دغه یو ناسالم بستر کې ناسالم وسلوال ځواکونه وده کوي دریم وسلوال ځواکونه معمولا د سیاست له خوا څخه رهبری کیږي او استعمالیږي سازماندهی کیږي سوق او اداره کیږي نو په افغانستان کې باید یو مدبر متین او با اراده سیاست وسیږي چې دغه وسلوال ځواکونه رهبری او سازماندهی کیږي اوس په کابل کې موږ دغه سیاست نه لرو او په څنګه دي کې سر اعلی د قوا او د وسلوال ځواکونو عمومي قومندان د اساسي قانون پر بنسټ باندې دا هم باید یو باجر اته ملي شخصیت او با تدبیره شخصیت اوسېږي چې اوس حامد کرزی نسی کولای چې دغه صفات د پزان کې ولري نو دغه درې څلور تشه دلته په دولت کې شتون لري او د دغه تشه پر بنسټ باندې کده د ټول دنیا پیسې هم دلته راسي د افغانستان وسلوال ځواکونه به هیڅ وخت دی جو کنسي چې د خپل امنیت او استقلال څخه دفاع وکړي مګر هغه وخت چې سیاست کې تغیرات راسي یعنی یو سالم سیاست حاکم سي یو سالم دولتي اداره من سراسي او یو سالم او با تدبیر رئیس جمهور من سراسي راځو ستراتیژیک پیمان ته اندېښنې وجود لري زه فکر نه کوم یا دغه احتمالات شاید لږ وي چې امریکا به له کابل سره ستراتیژیک پیمان امضا کړي او دا پیمان د بیا شورای ملي ته ولاړ شي دا ځکه دا شورای ملي چې هر څه ویلته هم بیا د خلکو استاذ پکې دي او غوی به زیات دقت په دې شانو کې وکړي نو پر دې بنسټ سره زیات فکر داسي کیږي چې شاید هغه اعلامیه وي منځو یو ستراتیژیک اعلامیه یو ستراتیژیک قرارداد یو ستراتیژیک تفاهم نامه زیات احتمال لري چې ویلو چې دا بیا د سنا علاوه تزرورت لري زیات دغه احتمال ولري چې دلته به شورای ملي هم شاته پاتې سي ولسی جرګه هم شاته پاتې سي د دوی نظریات هم پکې نوي د افغانستان د خلکو نظریات به هم پکې نوي تر دغه اوسه پورې مونږ افغانان په دې نه پوهیږو چې حامد کرزی لدغه څه شی لري ستراتیژیک قرارداد لري ستراتیژیک پیمان لري ستراتیژیک سند لري څه لري ویان دی ورځ یو شی وی بل ورځ بل شی وی او د دې انا اساسي عناصر څومره دي اقتصادي مسایل څه دي سیاسي مسایل څه دي امنیتي مسایل څه دي په جزئیات باندې حتی په عمده ټکو باندې افغانان نه پویږي نو ټول ولس نو یو عمومي ده چې مثلا دوی وړاندې وینه کې یو وړاندیز کې امریکا ته چې موږ دومره پیسې غوړو دغه امکانات غوړو هغه بیا نهایی نشي کېدل اوس کله چې وی خبري ور باندې کیږي په دې معنی چې تفاهم ته سر رسیږي نو تر اوسه پورې چې تفاهم ته نیو رسیدل جزئیات به څنګه روخانه شي خلکو ته هدف دا ده چې دوی باید خلک ځان سره شریکي مثلا ولسی جرګه باید ځان سره شریکي چې ورور دغه زموږ مسوده ده تاسو څه نظر لرئ چې دغه مسوده کې موږ څه کم زیات کو امریکانو څو غوړو څونه غوړو دغه څومره معقوله ده ځینې کارپوهان د نور نظریات لري وایي چې مخکې له لاسلیک نه دغه مسایل
افشا شي نو اته پدی باور دي چې پولیسي لږه کې د گاونډي هی وادون لپاره ځینې کسان شته چې کار کوي کیږي دغه مسله نن ډیر مهم ده په ټوله نړۍ کې نن هیڅ پټراس په ټوله نړۍ کې نشته اوس دا پټراس په جزئیات دا موږ تاسو خبر نه یو خو دا دا د ملي ګټو خلاف کار ده مثلا تاسو لارس د امریکا وسلول ځواکونه ټول په سایت کې موجود دي د امریکا استخباراتي عمر هغه خو بیا داسې ده چې هغه سي قوي دارم د مخ تاسو اشاره وکړي چې اداره ضعیفه ده کچېرې دارم ضعیف یو معلومات مخ کې لوخت نه روخانه شي فکر نه کوي چې مسله په بل باندې نه ني جان کم داسې ده مثلا مخ کې د شورا امنیت پریکړه کوي د شورا د امنیت د غړو ټول موضوعي معلومات چې زموږ دغه وختونه ده دغه کوم اوس راځو ما پوښتنه ته کچېرې امریکا وغوړي یعنی په هر وخت کې کولای شي دغه ستراتیژیک تړون لاسلیک کړي کچېرې یو ورس کوم بیا ته جواب درکمه نو حامد کرزی کړه دغه راز خپل خلکو سره شریکي نو دا دته به یو ملي پښتبانه پیدا کی او د خلکو ملاتړ بلاسته ما چرګي کې شریکول نو دراس خو د خپل جرګوا او چې گاونډي هیوادونو پورې تړاو لري حامد کرزی زموږ دوه گاونډي هیوادونو سره دوستانه اړیکې لري یو پیسې ورکوي او بل هم سیاسي سپورت او سیاسي حمایت نه کوي نو د حامد کرزی په وجود کې دغه یو عکس العمل ممکن نه ده امر اوس چې امریکا زه فکر کوم چې په وسنه شرایطو کې هر وخت وغوړي حامد کرزی سره کولای شي ستراتیژیک تړون امضا کړي اوس راځو بلې پښتنه که چیرې امریکا په دې باندې قادر وي چې هر وخت وغوړي ستراتیژیک تړون لاسلیک کولای شي ول امریکا تشویش لري وای د شیکاګو کانفرنس نه مخکې باید ستراتیژیک تړون افغانستان سره لاسلیک شي مکین ویل دي چې کې د شالت ناتو غړو یوادونو باندې بد غیزه وکړي چې رمنګ دغه ستراتیژیک تړون نیو لاسلیک کړي بیا نو تشویش ول لري خو هر وخت کولای شي لاسلیک کړي امریکا راسي د شپې ستراتیژیک تړون امضا کی او سبا اعلان کی چې ما تړون امضا کړ نو دا به یو نابابر عمل وي او یو انقلاب وند به وي هم په افغانانو باندې هم د نړیوالو ذهنیتونو باندې یعنی خو امریکا چې دا مسله ګرمه کړي پیش زمينه دری کی ورته وینه پښتو کې مقدمه باید ورته جوړه کی او دغه مقدمه د کنه چې یو دوه کلونه را پدی خو روان دي کله ولسی جرګه جوړوي کله مش هغه لوی جرګه بخنه غوړم را غوړي کله مشورتي جرګه جوړوي ورته کله یو هیات لیږي کله بل هیات لیږي دا پیش زمینی دي چې مسایدوی د نړیوال ذهنیتونه ځان ته مسایدوی فکر نه کوي چې واقعا به د افغانستان حکومت په ځینو مسایلو کې په تشویش وي دا به نمایشینی واقعا تشویش بلري مثلا کوم تړون چې په 2003 یا 2001 کال کې لاسلیک شو تر نن پورې په ډاکټر عبدالله باندې یا یونس قانوني باندې نو کېږي چې دا تړون لاسلیک کړو به ګناه خلک وجل کېږي او مسولیت هغه پورې اړه ګوره تا دې هغه باندې اچوي فکر نه کوي د افغانستان حکومت اوس غواړي چې هغه مسولیت پر اتلون کې دوی ته متوجه نه وسی ا قانون چې هغه یو تفاهم نامه ده تخنیکی تفاهم نامه ده په 2002 کال کې د ډاکټر صاحب عبدالله قانوني صاحب د کرزی په هدایت باندې امضا کړی ده دا په دې معنی ده چې هیڅ وزیر چې قرارداد امضا کوي دا وسره ورځ وزیران قرارداد امضا کوي نه هیڅ یو د رئیس جمهور له هدایت څخه پرته قرارداد نه امضا کولای او هغه قرارداد ایساب سره امضا شوی او د کابل له ګاردیزون سره امضا شوی او هغه کې تنها او تنها تخنیکی مسایل دي اما دا تخنیکی مسایل ته 2015 کال پورې ارزښ لري دا په دې معنی باندې چې 2015 کال کې حامد کرزی له رئیس جمهور بوش سره یو ستراتیژیک اعلامیه امضا کوي او دغه ستراتیژیک اعلامیه پر بنسټ باندې نور ځتی د 2002 قرارداد ارزښ نه لري مننه کوم خپلواک سه باس په تاسو باندې جنبندی کو ته فکر کوي چې امریکا واقعا تشویش لري چې کچېره په ناببره توګه ستراتیژیک تړون لاسلیک کړي مزل ته انقلاب رامنځته شي کاغه څه چې امریکا واقعا تشویش لري غوړی مخ کې د شیکاګو کانفرنس نه چې د ناتو غړي هیوادونو تل سره ټولېږي په افغانستان سره ستراتیژیک تړون لاسلیک کړي وي کورې زه مخکېغنه او تفسیر کول غواړم زه وایم اختلاف د هر چا یو حق ده او باید په ملي مسالو باندې نظر ورکړي او دغه سیاسي حرکتونو خواله هم ده چې بل اخر د دوی دغه اختلافاتونه یو ملي ایجنډا راوځي خو یو اختلاف دی یو لوبه وکنه او لازم ده مثلا مجدي صاحب وایي چې لوبه ده او بیا صاحب وایي چې دا یو لوبه ده زه وایم چې په دې لوبه کې هغه خواب چې وسوي چې دا لوبه و هغه هغه ولني لوبغاړي دي او تر اوسه پورې هم د دې نظام اصلي اساسي اولنی لوبغاړی مغه دي یعنی تاسو چې لوب مغه وخت نه پېم مغه وخت لا او غوی لوب اوس هم هغه لوب کوي اوس هم د افغانستان د تجزیه اوس هم د افغانستان د دربدری اوس هم د افغانستان د بدعقل عاملین مغه دي چې اوس هم ورزي ورسره پټ قراردادونه کوي چې موږ د تجزیه تو فدرالي تو دې تو دې ته
باریک چې اول نه کچ کې کوټ تر اخره به هم کچ وي په دا اول بار کچ کې چې چای خیدا هغه د افغانستان اساسي مسولین دي او یو وخت په تاریخ په غبن قضاوت کوي لکه چې نور خلک را کشکا دی یو وخت به هم را کشکول کیږي هم دغه تاریخي مسلو ته زه په خپل دغه ځواکونه باندې دومره هم به باور نه يم چې کنړیوال وزي افغانستان به چرو تالان سي کنړیوال وزي د انداز ځواکونه په پیورس کې لمنځ لاړ سي دروسانه په وتک باندې هم دغه یو نظام موجود و لدین په کم امکانات دفاع وکړه اوس هم هغه مشروعیت چې جنگ بیا تفاوت پکې نه خپل واکس په هغه اردو سنې اردو انګیزه او دغه شان نشته به کې لږ وخت راکړه هغه مشروعیت چې نن د جنگ لپاره ورکړل شوی ده هغه د نړیوالو موجودیت ده که نړیوال موجودیت نه وي د جنگ دغه انګیزه نشته کله چې د جنگ انګیزه نه وي بیا په تا باندې خلک نشي برلاسه کېدلی نن چې کوم د جنگ انګیزه ده او کوم ملاتړ د جنگ لپاره موجود ده هغه د نړیوالو په حضور کې موجود ده یا برعکس فکر نه کوي چې نړیوال نه وي مخالفین به داسې هم نه داسې هم نه ده دلته قوتونه هم معلوم دي دلته افغانستان هغه افغانستان د افغانستان تغییر نه ده کړی افغانستان کې هغه قومونه ولسونه موجود دي هغه غموسم کې موجود ده دا چې زه د مجلس سره موافق یم چې تر اوسه پورې قومونه ته مراجعه نه سوي ولسونه په آرام پراته دي منتهی د جنگ انګیزه بل شی ده او دا منم چې انګیزه نشته د کې هیڅ شک نشته چې حکومت یو قوي انګیزه یو قوي شعار نه لري دا چې حکومت جوړ شوی له دغه ملي مشارکت څخه ده چې هم په اپوزیشن کې ده هم په اپوزیشن کې نه ده تاسو اشاره وکړو دا چې د جنگ انګیزه په افغانستان کې د بهرنی ځواکونو شتون دی دیم دا ویل چې دغه ځواکونه چې په افغانستان کې دي دوی دغه توان لري دومره هم ناتوان نه دي چې مثلا جګړه ونکړي یا افغانستان ونساتي خو فکر نه کوي چې ستراتیژیک تړون لاسلیک ته څه ضرورت ده بهرنیان دی وزي د جګړې انګیزه ختميږي او امنیتي ځواکونه توان لري ګوره د افغانستان ولس دغه ستراتیژیک تړون ته چې په همدغه موقعیت کې افغانستان په دغه جغرافیوي موقعیت کې موجود ده ضرورت لري د افغانستان ولس اقتصادي سیاسي او نظامي مرستو ضرورت لري خو دلته د ګټو مسله ده مثلا افغانستان مثلا سیمه مسائل په ضرورت لري خو امریکا په مقابل کې مثلا خپل اهداف لري یا مسائل لري ګټ لري کنه ګوره ټول ستراتیژیک تړون په ټوله دنیا کې چې امزاکیږي یو طرفه نه یو طرفه نه وي دغه هټ تاسو دلته د خپل کور شیبل چاته نه ورکه خو ورکه په بدل کې خپلم ګټه کوي غتم ګټه ورکه د افغانستان کې دغه جنگ هم نه وي دغه طالبانو مقاومت هم نه وي افغانستان بیا هم یو نړیوال ستراتیژیک تړون ته د داسې قوي مالک سره ضرورت لري چې افغانستان حمایت کی دغه نن د جنگ نشته د ستا دغه اردو راځي یو لکوته دغه د یو لک واټیا زرنه مونږ تیری ګول دي دوله کوم تیری ګو اې د افغانستان هم دغه فعلنی اقتصاد دی جوګه ده د افغانستان پلانی اقتصاد چې دا هیڅ هم نوي او د بیرون مداخله نه دي دغه اردو یا دغه پولیس او یا دغه حکومت دغه مصارفات جوګه ده نه ده تر یو وخت پورې چې افغانستان په خو دريږي من دغه اقتصادي ستراتیژیک مرسته ضرورت لرو سوک ستراتیژیک تړون ته یا دغه تړون ته کې اعلامیه یا تړون وي ډیر اړه د افغانستان حکومت یا افغانستان او امریکا تاسو ده د افغانستان حکومت په دې باندې د افغانستان حکومت په دې باندې ضرورت لري چې موږ په ډیر یو خراب موقعیت کې قرار لرو هغه په دې معنی چې امسایه زمنګ د خاورې زمنګ د دین زمنګ د کلچر زمنګ د هر څه په دښمن ده او داسې امسایه لرو چې تر اوسه پورې موږ دوست نکړو که هر څومره ورته ځان ورنږدې کو بیا هم دښمن ده په داسې وچ کې قرار لرو چې هیڅ سمندر ته لار نه لرو اقتصاد مو ډیر څلويخ کاله جنگ ظفرې ده موږ له هر څه ضرورت لرو دغه یو نړیوال حمایت چې هغه په افغانستان کې سیاسي پروسه با ثبات او تقویه کړي ان دغه سیاسي پروسه نه لکه دا چې یو الته تقویه کوي بل هلته تقویه کوي یو برلین ته ولي او یو دلته تقویه کوي امریکا څغوړی وایي افغانستان یو منی ورسره نه ګوره کدا خبره وای بیا ولسمشر ګور اول خدای چې ولسمشر دی لوی کمپاین وک ضرورت نو کار خبره چې اوریا صاحب کوي ضرورت نو خو امضا کړی بو مګر دغه سی لوی ستراتیژیک تړون ته ولسمشر په دومره پراخه پیمانه باندې چې د مطبوعاتو کې کمپاین وک په دې موضوع کې بحث بوس انانوی لوی جرګه راغله لږه مخ کې بحث بوس او بیا د ولسی جرګې ته منظور مده چې یعنی کافی دی نور لوب لپاره ضرورت نه دی پاتې زین نه دی پاتې ما ته خبره ته چې د افغانستان ولسمشر دی عام از هانو اغه رائے راټول کړه او دغه شی تنا په ځان باندې فیصله نه کړ بلکې د افغانستان خلکو ته واچول او ډیر شان روکانه کړ اوس په یو درای کې باندې پات دی هلته د شپې عملیات دی ولته د خلکو باندې د چبان شي ګوره دا خبره کوم ما مخکې درته چې د شپې عملیات تر 2013 کال نه وروسته جواز نه لري کله چې تاته د انتقال پروسه وس پر اساسي خبره ده چې امریکایان 2013 کال نه وروسته ټینګار کوي عملیاتو باندې دویم ګره کله چې ستراتیژیک تړون 2013 کال نه وروسته قابل د اجرا ده په غو ستراتیژیک تړون کې د امریکا حضور دلته
قانونمن کیږي کله چې قانونمن سه بیا دیغه ټول مراحل معلوم دي او دویم د شپې عملیات ازیس د مال لپاره معنا نه لري مال لپاره د ملکی تلفاتو اصلي مهم مسله ده یعنی عملیات دوی شي ملکی خلک دی ونه وشي ګور عملیات د شپې د ورځ یو شی دی عملیات هر جګه عملیات دي کله دغه بمبار د خبر ولې د افغانستان حکومت یا امریکایان نه روخانه کوي مثلا په خبرونو کې چرزي یا په خبرو کې چرزي ممکن شي عملیات ویل دي رئیس جمهور چې پیوش ټینګار کوي د افغانستان ولاس د افغانستان دولت پارلمان چې وزیر داخله استیزا کړو پیوش استیزا کړو چې ملکی تلفاتو استیزا کړو په دې نو استیزا کړی چې د شپې عملیات سوي کړي ورځ عملیات سوي زه په دې باندې کاملا د وریا سره موافقم چې اوس د افغانستان ځواکونه د شپې په عملیاتو کې دخیل دي یعنی خبريږي یعنی که په هغه سل په سلنه خبريږي یو پختن لرم خپل وخت په کلان ځواب راکړي که چیرې د افغانستان حکومت یا ولسمشر سره واقعا د خلکو غم وي هغه څه چې مجلس یې اشاره وکړه چې مشکل د خلکو په افغانستان کې بل څه دی اداري دي چارواکي دي اداري فساد یا نور مسایل دي ولې هغه مسایل نه حلوي چې امریکا سره په دې مسلې باندې ډېر ټینګ ولاړ دي دا خو به له وسه پوره وي کنه دا کړه د لویان او خپل ولسمشر په تنوس ډېر بکې نه خو تاسو اشاره وکړه چې ولسمشر مجبور دی یا د خلکو غم ورسره دی یو ملي مسایل دي یو خپل د اداري مسایل دي په دې کې هیڅ شک نه کوي دا ملي مسله نه ده کله چې مثلا اداره فاسد نه خلک کامل موافق ما اختلاف نه کړی ما ویل چې دا پښتنه د نو خبرې چې جواب درکې ان زه خو د نویان ماونی یغه ان زه هغه مسله سره موافق یم په دې کې هیڅ شک نشته چې ما چې مخکې ویل چې انګیزه نشته ما چې مخکې ویل شوهر نشته ان زه خپل موافق یم چې باید یو مثبت منظور مده او چې شک نه پیدا کیږي چې مثبت تغییر راسي ما چې ویل چې ګوره د مشارکت حکومت چې دا اوس روان ده چې اپوزیشن هم په حکومت کې داخل وي حکومتان هم په حکومت کې داخل وي او هیڅ ډول اختلاف نه وي بیرون هم داخل او داخل هم داخل په دغه سیاسي نظام کې چې ولسمشر کې ناسي هم دا به حل وي په دې کې ته کوم بل بدلون نه په وخت پوره د پلانډه توګه کوه چې په هیڅ ترتیب سره ملي اطلاب دی او سیاسي اپوزیشن په اسپانیا په حکومت کې شتون لري او کشتون لري حامد کرزی دی ټولو بس دویم مونږ د هر نو فدرالي نظام په افغانستان کې مخالف یو او مونږ د هر نو تجزیه د افغانستان سره مخالف یو بلکې په ټول توان او قوت سره به د افغانستان وحدت کاغه سیاسي وي کاغه ټولنیز وي کاغه جغرافیوي وي د غوډ ساتلو لپاره مبارزه وکړو ډیر مننه کوم تاسو ټول چې په دې باس کې ګډون وکړ کور مو ودان قدرمن دوستانو زموږ سنې خبرونه په همدې ځای پاتې رسیدي تر بیا د خدای په امان